يتفقه براغيم كده ويقرا ويقول في دعائك في دعائه بحق انبيائك واوليائك. فهي ده مكروه دي هدايا نور كتابنا من الله تشتري كلي دي دليلا طالبان لك شيء يو دعوي يو دليل بي كهداية ده خبره ده مكروه من داخل دليل خلنا ده كنا ده الشيء ده تش خبره ده دعوة ده دعوة ده دليل نده وزمان قام مليان غريبانا ده دعوة ده دليل فرق نشي قولي كتابون را باركده كتاب شير اولي كتابون فتاوي را بمخكده سيدي لك مناظرة ده جمع دمر دمر دلائل پش لك خلية دي هو ده دلائل نده خطش دعوي دي خلية دي هو تاوصل شاشين نده شاء لك ادلة ده شري سودي او بيا باقيده كي بيا دلائل سودي وفروه كي بيا دلائل شدي كتابون را پلانو كيلي دمر دلائل پش اخوب که چی مزل که امده قدر لیکی دا طالبان تش دعوانا دا اگه خبر دا خطا خبر دا دلیل سه پیش کرده قرآن نیشتا حدیث نیشتا اجماع نیشتا قول مجتهد نیشتا دلیل دا پیش کرده لأنه لا حق لأحادین علی الله خدای پاک بنده چام حق نیشتا دا سشه طالبانو دا قرآن شو که حدیث شو که اجماع شو که قول مجتهد شو نه دا خبر خبره دا مخی مخبلا خبر او داروستا پسیم دا دخبلا خبر او که او سره ویچه صاحب مون خو احناف یو زان دوایو تقلید شخصی و علی و مون مقلدی دی و گناو مون خو با خاما خمانون نمو دا صاحب دا تقلید دستاور مبارک شی چه تا دا هدایه خبری جگم ده ما تا گوه دا هدایه خبری تقلید که نو دا تقلید شخصی دستاور مبارک شی مون دا صاحب دا هدایه مقلدی نو ناگه سر به حساب کو هغه عالم دے دعا ورته او خدمت دے کرے خدای دے ولجزے خیر ورگی خو حساب بوس رکھو اوسا منگا فروغ کی مقلدین دے چا د امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ ایری مقلدین یو خو بیا ما پپٹا سر کو تقلید خو پکار خو نہ دے گنا سترګه بیا ما غړې چې سره د چ امام صاحب چې لکه دا کار نه راوړل ته چې بس زه خو د امام صاحب مقلد یم الکه د نقل تا ته وکړه تاسو څنګه کوم کتاب لیکلی تاسو مناظره شیدې کې ویلې کنه یو سره چې لکه پلان کې ویلې نه تاسو څنګه نقل کوم کتاب لیکلی شی هدایت لیکلی نه پدې کار نه کی پدې پای کتاب په حاضر ہے زګه چې دا پدې حاشیه د مناظره شیدې په لیکلی وای دا پدې کار څنګه کې چې صاحب د هدایت دی ویلې نه کتاب په حاضر ہے وجه دانا ذکر چه نبیل اسلام بارک فرمائی چه خیر القرون قرنی ثم اللذین یلونهم ثم اللذین یلونهم داغینا پس ثم یفشو الکذب آغا قرن رابعی که دروغ شروع شوی دی دروغ بخوری گی نو وصفو سو اللہ سمه که خبر روان را چهو در سو اٹائز که خبر روان را چه اغا دمانه که نبیل اسلام فرمائی خلق با دروغ وائی تو اس سرنگی بدا با اعتماد که دا خور اگل یو سزان خلاصی مناظر که تون نه چل ولوی گنا بچه لکی دا و دا غد یو بزان خلاصی بس چې تګړه نشي کنه غالب کیږي نو بیا چې راځنه خلاص کې پچر وای ودم پهلوانی د جنه غنیمت دی په دې وخت کې به ځان پچا لګي باندې بس هدايه بس بیا ګرځم ته بده باندې کار نه کی یو او الله تعالی وانو نبی له سلام بارک سره فرمایي چې لیسل خبرو تا خبر کړه چې کوم چې په خپل سر ګو وره منځو بیا بل چاته ته چې پلان کې سی براته ویلو چې دا خبره هدايه کړه کنه زب په خپل کتاب ورته خیم ورته ته باندې باندې کار نه کی طالبان یو پلان کې لري موږ تقلید ولې وکړو سره چې امام صدا خبره کړه نه موږ به ګورو چې لکه امام صدا خبره کړه کنه بل به ګورو بل به ګورو بل ټول غو په خوب کې مزل نه کړي کنه ډېری خبرې مو په دې شي کې راغلي خطا خبره پکې شته پکې خبره امام صدا منسوب کوي چې امام صدا خبره انکشاف کوي امام صدا بالکل لاغې نه بیزار او فاق لکه دا سیمه موتا مسله کې څومره ګنج کې مې دې مولانو جوړ کړي او خلک وی احناب په نسبت باندې مړی ناوړي چې کوم دی او احناب په بیخي منکر دي نه چې کوم دی پلان کې هنه پلان چې شروع کیو کې مزل کې امام سے بالکل دې خبر افاق او بیسار دا پنځ پیر مولا چې کوم دی بس اسم خدای خپل دې تر اخ کله هغه وی یاره زار شم د امام ابو حنیفه نه وی چې کمال یې کړی د شرک جړې ختمې کړې دی وی الګ څنګه د شرک جړې ختمې کړې دی وی سیما موتان هغه منکر دي د څومره شرک شروع شوی دی دینه چې خبر دا ورسی خدای کده چې هغه اوري کنه ګوري کنه سیما موتا باندې ټول کفر او شرک بنا شوی دی بس امام ابو حنیفه د شرک جړې ختم کړی چې هغه چې مړی ناوري سبحانه هاذا بهتان ناسیم خلک په دې باندې دوی کې امام سره چې مړی ناوري لکه امام صاحب څوک دی چې دومره غټه خبره د قران خلاف کوي د حدیث خلاف کوي امام صاحب موږ دا وسط پرې خره سما خبره د قران او حدیث کې خلاف یې په دیوال باندې ګولای احادیث صحیحات تواتر تر رسیدې په دې باندې دلالت کوي او ته چې امام صاحب چې مړی ناوري دا په نقل نقل کې سره غلي دروغ یې یو پلان کې پلان کې پلان کې
رشتیا چې راځي دروغ بیا کلی وران کړي نو په دې باندې طالبانو کار نه کی هر یو سړی سب سکے حساب پہ تر کوره پورې مزل به وسکے ته د قیامت پر ورځ باندې خدای پاته بیا نه شي جدا کار نه راو او خدای پاک پلان کړو ته ویلو په دې خو سړی نه خلاصي دا خو عذر نه دی فاسألوا أهل الذكر أي بني من عمل كده كنا بدي بني خارني كي طول علماء معصوم نغنا ندي خطا ندي علماء نغتي غتي غلطي ندي كي دهاري وكسر بحساب كي تركور بني مزل بوسرا كي وصرا بدي بعد من القرآن خدمين جور كي طالبان اول نمبر طالبان وګور ادم علی السلام دا لفظ استعمال کړی ادم علی السلام دا لفظ استعمال کو به حق نبی کوي به حق محمد لفظ وای دا لفظ ناروا شنه خدای پاک په ناروا خوشالي توبه قبلې کنا سزا ولا ورګي ولا اول وګور فتاب علیه انه هو التواب الرحیم کمنګ دا د هدایت خبره ومنو ابا تقسیمان د لیوانو کار د چې دا غدی دا غدی دا غدی دا مطلب دا چې په ځونی خبرې مدرز ولا ورکو خبره خطا کړه قران خلاف او حدیث خلاف خبره کړه خطا شوی خدای دې ورته حدیث خلاف خبره کړه ادم علی السلام بیا مکروه کار کړه خدای پاک په مکروه کار باندې د توبه قبول کړه نه سوال نه پیدا کی اغه نه پس اهل نبی د حضور السلام مبارک وسیله خدای دا وړاندې کړه دا فتو شام حوالہ جا د ګو غوري به کله به استعمال کړه نبی علیہ السلام مبارک پخپل باندے امام الانبیاء دے اگر چکل فاطمہ بنت اسد رضی اللہ عنہا چکل وفات شو قبر کے جکم دے دفن گللا امام قرطبی پر تذکرہ کے حدیث ذکر کرے دے دالا پر استعمالی چھ خدا پاک تا بخنو کی فاطمہ بنت اسد تا تمام مور دا ما خدمتنے کلی خدا پاک بخنے ہو دا بی اسمک کسا لپس ہوئی سوو سیل لپس بحق نبی کا سلپس استعمالی بحق فلزان یاد بحق نبی کا والانبیاء اللذین من قبل حق انبیاء علیہ السلام آدم علیہ السلام دردے زمانے پر سمرے چی دیشتا غیب پا حق دا نسوال کم چی خدا پاک دیتا سو گی طالبان دا روا دا ناروا دا حرام و دا مکروح کام دا دا شریع مسئلہ دا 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 شارع کار دا چی دا روا دی و دا ناروا دی شارع حضور اسلام بارک دے اگر دا اللہ پس استعمالی او صاحب دا ہدایی و ادابل ویشی و یک رہو نبی علیہ السلام علیہ چکم کر گیا کہ یک رہو بھی بیا کہنا کہ جائز و رواہ مستحب بھی نبی علیہ السلام علیہ پر استعمالی اگر چکم دے حدیث کرا غلے دے یو حدیث نا بشمار حدیثی تو اس رہو چیدہ مکروہ ہو دی جن تب حضور علیہ السلام علیہ سنگ پتوہ لگے بیا تقسیمات تت سزر رہ دے تو جہات سزر بس معصوم نہ دے بس خطا شو خودے دے اور دعاف اور دا ہوگی دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ مبارک پر دور خلافت کے بیت المقدس صفت دا پارا ابی عبیدہ رضی اللہ عنہ امین دا امت چھ نویل سامت اویل دا 40,000 فوج لیگی او ما دا گورا اگر تا ما گورا طالب 40,000 فوج لیگی دست 10,000 فوج چکم لیگی بیت المقدس صفت دا پارا او دا وردوی چھ تاسو چکل جمع شایل تا بیت المقدس علاقہ کی تو تاسو سو گئی آغا بیت المقدس پا مبارک از مگه کی اللذی بارک نا حولہو گا نا مبارکان بگی دفن دی دا آغا مبارک کز مکی کی چکم مبارکان دفن دی انبیاء علیہ السلام دی صالحین اولیاء دی دا غیب حق بانی دا غیب وسیلہ بانی دا خدا پاک نسوال ہو گئی چھ خدا پاک من تسو گئی بیت المقدس فتح آسان باندې نصیب دی مبارکان دای په خبر عملو کو دا انبیاء او اولیاء په حق باندې سوالو کو دای په وسیله باندې خدای په سوالو کو په دې نه مخکې جنگونه په دې کې 15,000 لزره شل زره کسان به شیطان شي دي په دومره سختۍ سره دی مخامخ شي خو کله چې دی دغه انبیاء او دغه اولیاء وسیله پیش کړی دا ودا بیت المقدس شغه بالکل دغه قبله او دغه مرکز او دغه پیوین او جان مال هر څه قربانولو ته تیارو تاکہ پراتو بگی دا غی دینو ایمانو ہر ستا پہ تیارو دمرا پاسانا بانے پتا شوا چھ نبگی ڈزو شو نبگی ڈوزو شو نبگی خرپو بس دروازہ کلاو شراسے جگا ایس جگڑا بگی ہونو شو لار بس عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورہ گئے بگی بس خدمت ہو شو صفائی ہو شو تیر چاپی را بیا چکم دے گی گٹا ہوا دا لیمانو چکم نویل سمبرک برتو او کما گٹا باندے دے مبارک قدم مبارک دے خدر پا گٹا باندے دے دے قدم نقش مبارک جوڑ شو بس غزه سفارا صفا شو عمر فاروق از مکه دا ته چبر خپل صادر مبارک باندې دا ار څه صفا کړ او بیا دبو وغه بدا صحابه کرام مبارکان دې را خوشي دي بس هر یو راځي دا کانه خپلې دا کانه خپلې دا کانه ولې خپل صحابه را صد خونه دی کنه صحابه کرام دي راځي دا کانه زکه چې دا کانه مبارک دی ولې چې په دې باندې مبارک قدمونه لګېدلې کانه مبارک شه صحابه کرام خیر القرون راځي او سچل کئی دا کانی خپلے دا غیور دا غجین دا غب
چکم ندی شیخان و مشران و گنم نغا شاگرد دا خپل شیخ ته وی صاحب دا سنگ جی بو خبر دا مون ته مشران وی چې دا بیا ده بودی دا عیسی علی السلام بیا ده بی کی گستاخی کی ارشتیا چې راځي درو کلی وران ګړي کنه خو مون ته مشران وی چې دا محمدیان دا بیا ده بی دا عیسی علی السلام بیا ده بی کی گستاخی کی هو دا خو لګی دی محمدیان دی د عیسی علی السلام مبارک قدمونه چې کما غنه قشته غ کولای هغه شاگرد استاد نه تاسو کې شیخ صاحب وشا جی وخت مرد مون ته مشران دا متاسبین دا محمدیان دا بیا ده بدی گستاخان دی عیسی علی السلام بیا ده بی که ابن الله نه منی دان منی دا خو لګی دی عیسی علی السلام بارک دا قدمونه کولای دا قصه خو سب بدل غو اخکاری هغه صاحب مون خو بدا خبرې کولې کنه ام دین یهود مولیان دی کنه مون خو بدا خبرې کولې خو وز در اشتیا و اخر هغه وای تو دا زمون د نبی د قدم نقش نه دی دا د دید نبی د قدم نقش دی تا ومنګ خر کوله دوکي ورکو جه کم دی رښتیا اوس رښتیا وخر راغی اوس دا دروغ پړی وشلې دا اوس دام د دې د نبی د قدم دی دا غي نقش دی او د دې نبی چې کله بره خودو بیت المقدس سره غلې موزونه کوي بیا پرد پدې باندې قدم یو دا د غي قدم یې خپل خو برم ترې دی وای او کنه وای دا خو دا خبرې خو مخکې مونږ نه کولې کنه سو رښتیا وخر راغی خو خو دا خو عجیبه خبره ده خدا مولانو کې دا غوبل به ګرځي په کې خلکو نه جن حق پټای بیا نو هغه خلک راځي چې کوم دي خلک دې عمر فاروق د تبرکات منکر وغه صلح حدیبه کې شجره کټ کړي د تبرکات منکر اوس عمر فاروق په خپل باندې موجود دی ابي عبیده امین دې ومت موجود دی 40,000 کسان صحابه مبارکان سره او تابعین به شماره موجود دی راځي کانه خپل عمر فاروق ته چې دا بدعت دی او دا شرک دی دا کانه دی خو لا تنفعوا ولا تضروا ولا نمو لا خطر ایمانی بس خدای په رحم وکړي طالبانو چا چې دا خبره کړې دا مکروه دی وای کرو چې خپل په دعایي لیکن دیای کا ولي یې کړو څه دي کوم دا سره 100 خطا شوی دی مولان تاسو زور دی توجیهات ولا باندې چې حق په دوه قسمه ده هر کله قران نه ثابت دی خدای پاک باندې د بندگانو حق شته دی حدیث نه ثابت دی په سیاست کې تر بخاری ګور دا حواله ما راستري دي نبی علیہ السلام مبارک فرمائے چھے بندگانو پا خدا پاک بانی حق شتا دے خدا پاک ہم با بندگانو حق شتا دے آدھا بندگانو جے نمنگا کم حق منو چھے کم مشکات گرا گلے دے کم با بخاری گرا گلے کم مسلم گرا گلے آگا حق منو چھے کم قرآن گرا گلے دے بس فضلا من اللہ عنایتا من اللہ دا خدا پاک چھے کم نے وعدہ کرے زبا مومنان صدا سکوم جنت به داخلم سزا بولنه ورکم زما په حق دای چې عبادت په زما کې زما شبا شرک نه کیږي مس خیر او خلاص قران حدیث کې دا حق راغلی دی او د خبره چې لانه لا عقل احد علی الله بالکل ظاهرا د نصوص خلاف هو هغه څه بالکل معارضه ده او شته دی چې کوم انبیاء علی السلام استعمال کړي اولیاء استعمال کړي صالحین استعمال کړي صحابه استعمال کړي مخکینو انبیاء علی السلام استعمال کړي قران کې راغلی دی حدیث کې راغلی دی بالکل 100% خدا خبر دا قران خراب دا حدیث خراب خبر په دیوالی ولا وس مکه و مزلو کو طالبان قلنا بتو منها جميعا فاما ياتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون طالبان یو چرګټه ورا پاسی چالاکی بس راګی ښا وای ګورا تاسو هم ته عرف کې روانه ولګنا چې ګور رب ناظرم نه انفسنا نه پسې ورتا خبر شروع اسلام کے مګه درا غلې 300 کال منځ کې تیر شوی بیا دا غته په قبول شوی دا بار تاسو ښکار چې به تور غلې ده دا اوس مګه درا کده شی بیا فتلق قادم مې په ځمګه کې شوی ته به قبول شوی دا نو چې ته چې هغه کدی نه پاسه د بیا هی پیتون بیا کم ده ته اختصارات کته کې اوسم تا خو کې مزل لګ نه ده دا طالبان دا غنه پاسه هی پیتری ورته نه دی ویل هی پیتو خوش شوی دا خو راکته شوی خبره ختمه شوی دنیا کې 300 کال پس دا غیت توبه قبل شیدا فتاب علیه انه هو التواب الرحیم خبر قد مشى دا اوس شوی چې قلنا به تو منها جميعا دا د بر الفاظ را مات شو تا پاس الفاظ دوباره تکرار کړو څه دوباره ته دې عبارت تفریق ولو دا بارا فاما یاتینکم منی ودن فمن تبع هدایا فلا خوف علیهم دا بر الفاظ دوباره را مات کړو څه دوباره اوس عبارت تفریق ولو دا بارا نانه چې کنه ګوره دینه پاسه وته ګوره کله به دوی لري ورون شي پر او نه کله به دوی راغله ده زما کې درکته شي بس مکه کې مسله صفه شوه ده دا یې د خبر الفاظ دوباره
څه د پاره روسه عبارت فهم ما یاد دین کوم دغه الفاظ تفرید لپاره ته الفاظ را مات کړی دا څنګه چې توبه مخبل زمکه کې بیا و دین کم نه تک شي بیا زمکه نه نورم بس کته کو شي بیا المعترض کلاما وی کنه مې یو ټکی ته خیال کیو ګوره کنه بس والذین هاک سن فهم ما یاد دین کوم منه هدن کچری راشی تاسو ما طرف نه راهنما د الله نبی فمن تبع هدای چاچی تابیداری وکړه زما د راهنما فلا خوف علیهم نبی یا رب دی باندې ولا هم یحزنون نبی دی غم جن کی شرطه اخرت کې طالبان شکل د دنیا نه ډیر رخصتیږي بیا دنیا نه چې رخصتی دی وکړه دا مسله به شروع شي ان الذين في الاجتماع راځي سره اجتماع کې ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون سورة یونس کې چراغ لري ولسم کې الا ان اولیاء الله لا خوف همدام دا غیا دی کنه فمن تبع ولیهم دا تابعدار وی کنه نبی تابعداری کړي بیا دا غزه تر رسیدلې بس غلامي کې دا مقام تر رسیدلې الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون دا کوم ځای خبره ده د زنګن نه پس خبره ده په قبر کې خبره ده حشر خبره ده سورة پنځشتمه سپاره کې سورة دای کرازی زخرف کې الاخلاء يوم اذن بعضهم لبعض عدون الا المتقين يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا انتم تحزنون نو پخیرت کې خبر کې محشر کې او ځنګل نفس پدی باندې دان نه وي دا نه چې کنه په دنیا کې دي تا ډیګری ملاو شو په دنیا کې دي خوف نه محفوظ شو دار سره محفوظ دا پنجابیان اجتهادونه طالبان چې بس راځي په عرس کې تقریر کې بس تاوي الا ان و یا لا اله خوف نری ملاهم يحزنون او بس چټیو ته مې مموس کې ماودس کې او بس صرف بس ګټ نشین قدر دی بس خو موږ پیر صاحب آزاد کړو پنجاب کې داسې حضرات شته چې ګنده اوس ورو حالات بدل شو ورو چې ګنده حالات بدل شو مخکې باندې غسیل ګیره به خرابولې او پنجابي مونږ نشته نشته بس گد نشین ده گد خرده و نشین ناس مجب خر بانه ناس ده ده گد نشین ده خدا الله ولی خدا قطعه نوچه گیره خراب و موزه دست مکه و روجه منی سو بس منگا بیت الله شریف کی موز کهو دیرانون ده دل ده کردی ده موز و بیت الله شریف کی که گیبه خبره ده گیره دی نشته سر ده انگریزه ده موزه دست نشته ده سنگ پیر ده من ده طالبان پنجاب که بس تصوف کتابونه دي ته به لصوص ته دین ویل دي ځکه ډېر خلک د خدای طالبان راضي چې کوم ده دا اولیاء په تل کې په دې ډاکوانو باندې ووري وای دا لصوص ته دین دی وای لکه دې کې خوند راځه بابا د جنی شیطان نه د انسی شیطان دا انسی شیطان نه چې کوم شیطان اش شیطان او ستر شو وای دا غنه دا بدتر دی وای هغه صرف وسوسه راځي دا د انسان په جامه کې به د ولي په جامه کې نه ځخه خلک ګمرا کوي وای په نزان ساتل پکار دی بګي نو ولی دغه ته ویل کې چې دا به سید نبی با 100 بټه 100 تا بیداری بس الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون دا دا موږ نه پس خبر اما په دنیا کې د حضور اسلام مبارک نو چتا استینه راغله دا انا براش د ټول انبیاء علیهم السلام نه زیاده تقریبونه نو ویل اسلام مبارک فرمایي په ما باندې تیر شوی دین د خاطر او په دې ټول په نسبت دا غیر او په نسبت د خپل قوم نه بي بي عائشه رضی الله عنها دا قصه کړه دا چې خپل قوم نه لاس چې ما ته کوم تقریبونه رسیدلی بل نبی ته دا څنګه رسیدي نو ویل اسلام فرمایي شت الناس بلان ان انبیاء ثم الامثل فلامثل سمره چې درجه بلندې دومره امتحانات په خپل په دوستانو باندې زیات راځي نو دنیا کې دا تکلیفونه دا تاودې سره پاره دی رہی درجات دغه بلندېږي د دې دا مطلب نه چې په دنیا کې لا خوف علیهم ولا هم نعم بلکې دا کوم ځای خبره ده چې کله د جنت دی او سید خیر است دنیا سجن المؤمن بده وخت بس ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم او خبره والذين كفروا وكسان چې انکار وکړو زما د راهنما د تعلیماتو نه د نبی د تعلیماتو نه وکذبو نسبت د درویو کو به آیات نه زمونږه آیاتون ته نسبت د درویو کو اولایک دا کسان اصحاب النار صاحبان د اور دی هم فیا خالدون دی په دې کې همیشه د پاره خدای پاره دې مونږه اوسا دی طالبان د صاحبان تقسیم دی خام بعضی صاحبان د جنت او بعضی صاحبان د سشی لا یستوی اصحاب النار صاحب الجنه صاحب الجنه هم الفائزون دې ته خدای په سفر ما دا کافران صاحبان دي نو کافر تم سیب ویلې چې کله کله حکمت دی کنه پلان کې سی پلان کې سی او ابو جهل تم بده معنا باندې سیب ویلې چې ځکه صاحب النار دی کنه اوس به طالبان لګه غونډه کې وقفو کو ځان تازه کې به مخکې مزل وکړو صحیح ده.